السلام علیکم. زما مشرانو او کشرانو افغانانو ترکندو خګورونو، الله پاک مو غیرت دغه سے پیمال او عزت ستا، الله مو په قیامت باندې خکلی لرا، الله پاک مو د اسمان ستوري کړه چې تل زلی گئی. شیطانات ما کا وای کنه. زما خګو ورونو، الله پاک مو دا په هغه او په دا دنیا باندې شرمنده نه کړي. نو زه چې و دا مخلوق ته وګورم، زه وایم چې که زه غلط یم، زمونږ په دین باندې غلط روان یو، دا خلکو دین او دو اسلام سم دی. ولې زه داسې وایم چې کنه زه پوهیږم نه، زه ځکه داسې وایم نه. مخلوق چې کم دیندار دی، هغه داسې کارونه کوي چې مونږ زړونه تور شي. کوم اسلامي خوندان دی، په اسلامي قانون کې ژوند کوي، خو داسې کار کوي چې هغه د برداشت نه وي او تخیل همخه د انسان ګډوډ شي. زما عزتمنو، زما په خبرو به هغه خرسند پوهیږي چې څوک د دین او د اسلام په لاره باندې وي، او د دین او د اسلام صحیح عاشقان او پتنګان وي. چې دین ډیر مونږ ته په ستړې او په ستومنې، په زلې او په زولې باندې راغلی دی، هسې نه دی مونږ ته رارسېدلی. په دا باندې وینې توی شوي دي، په دا باندې مبارک غاښونه شهیدان شوي دي، په دا باندې میلیونونه خلک شهیدان شوي دي. زما عزتمنو، د نن چې مونږ ته سپین سپېڅلې رارسېدلی دی، نو مونږ یې حق دا دی چې دغسې سپین سپېڅلې یې ځان سره یوسو. خو زه حیران شم و دې خلکو ته چې د دین او د اسلام چغې وهي، او چې کردار ته یې وګورې، هغه د انسانیت په سو کې 1% نه وي، د 99% دای ټول غول وي، دا مال او د کردار بول وي، او د 1% او انسان وي، آدم اولاد وي. و نور زه نه پوهیږم چې زه څه ووایم، ځکه هر څو ډیر نصیحت وکړم ډیر، خو داسې خلک به وي چې فضول به یې وګڼي. که د زما خبرې څوک د زړه په غوږ واوري، او په زړه کې یې څه ترس، رحم او کرم وي، او د الله نه یاریږي، او د رسول صحیح اطاعت کوي، نو زما عزتمنو، ما ته به د لال په شانې ګوري، د ګوهر په شانې به ګوري. او که ما څوک په غیر او په غیر مجلسونو او په غیرو طریقې او په غیرو فرقو کې شماري، نو زه نه پوهیږم چې زه څه ووایم. مخلوق څه کوي او څه یې کړي دي او څه ترې پاتې دي، او مونږ په څه لګیا یو، څه کوو او په څه مو شروعات کړی دی. مخلوق مخکې ځي، زه وروستو یم روانه. زه حیران شم چې په کوم طرف لوټ شو، ګریزان شم، فکرمند شم، تحیل مې کار پرېږدي، خیال مې نه الوزي. زما عزتمنو، زما خوږو ورونو افغانانو، په حال باندې ډېر سخت حیران شم، دا مسلمان او دا انسان. دا نور خاصې هم کم عقل دي، نه پوهیږي دا دنیا جنت ته او هغه دنیا د هیره ده. نو کم از کم مسلمان خو پوهیږي، مسلمانو خدا کار نه دی چې د نن یې مونږ کوو. مخلوق مخکې ځي، زه وروستو یم روانو. ای مخلوقه، زه پوهیږم په ځانو، لکه شګو کمر رو رو را دوړېږم، لکه شګو کمر رو رو را دوړېږم، زما حال باندې خبر مشه انسانو. لسولت به د سرمن په زور اوباسي، واه واه وای واه، لسورت به د سرمن په زور اوباسي، خدای دې پیښ نه کړي په چا باندې
خدای د پیخ نکړي په چا د ظالمانو. نه د لاس او نه د پښو ګناه مې کړې، نه د لاس او نه د پښو ګناه مې کړې، زور دې نه ازمایي زه یما ناتوانو. د الله په فضل رحم به بچ کېږم، خیالي چا نه تمه نه کړم د احسانو. زما خوږو مشرانو کشرانو، مرګ به یوه ورځ راځي او خامخا به راځي. هغه که انسان په اور کې سوځي، هغه که انسان اوبه وري، هغه انسان که زناور خوري، هغه انسان که په بیمارۍ مري، هغه که انسان که په خواب اود وي مري، او زما عزتمنو مرګ به خامخا راځي. زکه په زار زار ورته ژاړم، څه پروا نه لري، قسم د زړه باندې مې رخم دل ربا نه لري. داسې ظلم، داسې جبر، داسې کار نه دی پکار چې هغه انسان ته تکلیف او انسان تذلیل کوي. د انسان ذلالت ته پاره داسې کار د انسان نه کوي، لکه زه چې د دغو خپلو خوږو ورونو نه د داسې ویډیو اورم چې هغه زما عقل برداشت نشي کولای. زه د داسې خبرو تحمل نه یم، او هیله لرم چې تاسو خوږې خوږې خبرې او مینې محبت خبرې یو بل په منځ کې کوئ، او یو بل پسې ویډیو غلطې مه جوړوئ. زه که تاسو ته دا خبرې کوم، خدا د تاسو د خیر او انشاءالله د برکت خبرې مننه کوم. خادو آباد مغواړم، پلو یلا مسپارم.